بسم اللہ الرحمن الرحیم ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلهم يرجعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خمس بخمس قالوا يا رسول الله ما خمس بخمس قال ما نقض قوم العهد إلا سلط عليهم عدوهم وما حكموا بغير ما أنزل الله إلا فشى فيهم الفقر ولا ظهرت فيهم الزنا إلا ظهر فيهم الموت ولا طففوا المكيال إلا منعوا النبات وأخذوا بالسنين ولا منعوا الزكاة إلا حبس عنهم القتل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد للہ رب العالمین۔ جس دور پہ نازاتی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے، جس دور پہ نازاتی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے، دنیا کی کہانی یاد رہی خود اپنا فسانہ بھول گئے، منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں، منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھے سینے میں، جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے۔ معزز سامعین، علماء کرام، مشائخ عظام، آج میں جس چیز کو اپنا موضوع کلام بنانا چاہتا ہوں اور جس چیز کو موضوع سخن بنانا چاہتا ہوں، اس موضوع کا تعلق ہے مسلمانوں کے عروج اور زوال اور اس کے اسباب کے متعلق۔ سامعین محترم، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک خاکہ پیش کرنے لگا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی کا یہ وعدہ ہے کہ جو مسلمان پکا مسلمان ہوگا، جو مومن پکا مومن ہوگا، جو معاہد پکا معاہد ہوگا، اس کے ساتھ اللہ کے خوشحالی کے وعدے ہیں، اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے امن کے وعدے ہیں، اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نصرت اور فتح کے وعدے ہیں۔ میں اس سوال کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں کہ آخر وہ خوشحالی کے وعدے پورے کیوں نہیں ہو رہے، وہ امن کے وعدے پورے کیوں نہیں ہو رہے، وہ فتح اور نصرت کے وعدے پورے کیوں نہیں ہو رہے؟ اخلاقی اقدار اور روحانی بصیرت، ایمانی جوہر کے لحاظ سے مسلمانوں کا دور بد سے بدترین کیوں نظر آ رہا ہے؟ ہر طرف فحاشی اور عریانی کا طوفان برپا کیوں نظر آ رہا ہے؟ پورا معاشرہ قوم اور نسب اور حسب و نسب کا شکار نظر کیوں آ رہا ہے؟ سامعین محترم، خاندان اور برادریوں کی نسبت کی بنیاد پر
یہ جو عزت اور افتخار کے سانچے بنتے اور ٹوٹتے کیوں نظر آ رہے ہیں؟ لسانیت اور قومیت کی بنیاد پر جھگڑوں اور فسادات کا لامتناہی سلسلہ کیوں بڑھتا نظر آ رہا ہے؟ سامعین محترم، میں آپ کو بتاتا چلوں، باوجود اللہ کے خوشحالی اور امن کے وعدوں کے، ہم مسلمان ایک دوسرے کے خون چوسنے پر مجبور کیوں نظر آ رہے ہیں؟ ہر طرف فخر اور مباحات کے نعرے کیوں لگائے جا رہے ہیں؟ سامعین محترم، مسلمانوں کی مضبوط ترین قوت تقسیم کیوں دکھائی دے رہی ہے؟ سامعین محترم، میں آپ کو بتاتا چلوں، ہر طرف خون کی ہولیاں کیوں کھیلی جا رہی ہیں؟ سامعین محترم، ہم مسلمان بے حسی کی اوڑھنیاں اوڑھ کر مستیوں میں مست نظر کیوں آ رہے ہیں؟ سامعین محترم، ملت اسلامیہ بیرونی اور اندرونی سازشوں کا نشانہ کیوں بنی ہوئی ہے؟ سامعین محترم، ہمارے سینے اپنے اور دوسروں کے تیروں سے چلنی کیوں نظر آ رہی ہیں؟ آج ہمیں اللہ کی کتاب سے پوچھنا ہے، اس سوال کا جواب پوچھنا ہے کہ آخر ہمارے حالات بد سے بدترین کیوں ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ اللہ نے فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر، ظہر الفساد فی البر والبحر۔ اوے لوگو، خشکی اور تری میں فساد برپا ہو چکا ہے، لوگوں صحراؤں میں بگاڑا چکی ہے، جنگلوں میں بگاڑا چکی ہے، لوگوں سنو لوگوں، بازاروں میں بگاڑا چکی ہے۔ اے اللہ، کیوں ہم فرقواریت میں مبتلا ہو چکے ہیں؟ لوگوں، اولاد دن بدن نافرمان ہوتی جا رہی ہے، بیویاں نافرمان ہوتی جا رہی ہے۔ اللہ، مہنگائیاں عروج پر ہے میرے اللہ، کیوں میرے اللہ؟ ہر طرف بے چینی چھائی ہوئی ہے، ہر طرف بے سکونی چھائی ہوئی ہے، ہر طرف بے اطمینانی چھائی ہوئی ہے۔ اے اللہ، نمازی کچھ پہلے کے بنسبت، توجہ ہے آپ لوگوں کی، نمازی کچھ پہلے کے بنسبت زیادہ ہوتے جا رہے ہیں۔ لوگوں، محلات اونچے بنائے جا رہے ہیں، لیکن بے اطمینانی مسلمانوں کی ختم نہیں ہو رہی، پریشانیوں میں کوئی کمی نہیں آ رہی، لوگوں فرقواریت میں کوئی کمی نہیں آ رہی، مہنگائی کم نہیں ہو رہی ہے۔ لوگوں سنو لوگوں، مسجدیں بڑی بنائی جا رہی ہے، مسجدیں بڑی بنائی جا رہی ہیں، لیکن بے اطمینانی میں کوئی کمی نہیں آ رہی، نوافل پڑھنے والے بڑھتے جا رہے ہیں، لوگوں بے اطمینانی ختم نہیں ہو رہی، حج کرنے والے بڑھتے جا رہے ہیں، لوگوں بے اطمینانی میں کوئی کمی نہیں آ رہی، اوے لوگوں عمرے پہ جانے والے بڑھتے جا رہے ہیں، لوگوں بے سکونی میں کوئی کمی نہیں آ رہی۔ لوگوں، موجودہ عروج ہمارے اس سکون حاصل کرنے میں ناکام دکھائی دے رہا ہے۔ لوگوں، اللہ کی طرف سے لوگوں موجودہ عروج، موجودہ سائنس اور ٹیکنالوجی لوگوں ہمارے سکون حاصل کرنے میں ناکام دکھائی دے رہے۔ لوگوں، آخر وجہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے جواب آیا، بما کسبت ایدی الناس۔ لوگوں اس دور کے مسلمانوں کے اعمال اور کرتوت اس کے قابل ہو گئے، ہمارے اعمال اس کے قابل ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا، من مصیبت پیچھے چھوڑ گئے، لوگوں ان کا انجام بڑا خطرناک ہے۔ فذاقت وبال امرها وكان عاقبة امر۔ ایک اور آیت سنانے لگا ہوں، فلما نسوا، اللہ نے فرمایا فلما نسوا ما ذکروا، جب ان لوگوں نے جب یہ لوگ قرآن کے نافرمان بن جاتے ہیں، سنت کے نافرمان بن جاتے ہیں، اللہ فرماتے فتحنا علیہم ابواب کل شیء،
میں ان کے اوپر ہر چیز کے دروازے کھولنے لگتا ہوں. ادھر سے نافرمانی بڑھتی جاتی ہے, اوپر اللہ کی طرف سے شہرتیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں, ادھر سے نافرمانی میں اضافہ ہو جاتا ہے, اللہ کی طرف سے عزتیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں, منصب ملنا شروع ہو جاتا ہے لوگوں, وزارتیں ملنا شروع ہو جاتا ہے. فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا, جب یہاں تک لوگوں کو حالت یہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ شکریہ کے بجائے وہ مستی میں پڑ جاتے ہیں, اللہ کہتے ہیں اخذناہم بغتۃ, اچانک میری پکڑ آ جاتی ہے, اچانک میرا عذاب آ جاتا ہے, اچانک میری طرف سے آفت آ جاتی ہیں, کبھی طوفانوں کی صورت میں, کبھی خانہ جنگی کی صورت میں, کبھی سیلاب کی صورت میں, کبھی زلزلوں کی صورت میں, اذا ہم مبلسون, اس وقت یہ لوگ نا امید پڑ جاتے ہیں. جی لوگو, سورۃ القصص میں اللہ نے فرمایا اخذنا مترفیہم, جب میں ان چودھریوں کو, ان ملکانان کو, ان خوانین کو, ان جاگیرداروں کو, ان وزارتوں کے مالکوں کو, اس منصب اور جاہ والوں کو میں پکڑنے لگتا ہوں, میری پکڑ آ جاتی ہے, اذا ہم یجأرون, اس وقت یہ لوگ چیخ چلانے لگتے ہیں. یہ ایک منظر کشی آپ کے سامنے رکھنا ہوں. اذا ہم یجأرون, جب یہ لوگ چیخ چلانے لگتے ہیں, اس وقت اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے, لا تجأروا اليوم قد كانت آیاتی تتلی علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون. آج چیخ اور پکار کی کوئی ضرورت نہیں, آج چیخ چلانے کی کوئی ضرورت نہیں. قد كانت آیاتی تتلی علیکم, قرآن کی آیتیں پڑھائی جاتی تھی, مبلغین, خطباء, مقررین تو بیانات کرتے رہتے تھے, آپ لوگ سنتے رہتے تھے. کنتم علی اعقابکم تنکسون. آخری خاکہ پیش کرنے لگا ہوں لوگوں. اب اس مسئلے کا حل کیا ہے, مسئلے کا حل کیا ہے. ہماری نافرمانیاں بڑھتی جا رہی ہیں, پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں, حالات خراب سے خراب تر ہوتے نظر آ رہے ہیں. اللہ کہتے امن حاصل ہوگا. امن کیسے حاصل ہوگا؟ امن اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم ارتضی لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا. امن حاصل ہوگا. کب حاصل ہوگا؟ یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا. لوگو پکے معاہد بنو گے, توحید میں کسی چیز کی ملاوٹ نہیں ہوگی. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. کبھی اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. اگر تم اللہ سے ڈرو گے, فیصلے تمہارے حق میں نازل ہوں گے. یکفر عنکم سیئاتکم, تمہاری بدحالیاں دور ہوگی. اے اللہ معیشت کیسے ٹھیک ہوگی, روزی کی تنگی کس طرح ٹھیک ہوگی. اللہ کی طرف سے آواز آئی ومن یتق اللہ یجعل لہ مخرجا. جو صحیح معنوں پہ اللہ سے ڈرے, جو تقوی اختیار کرے, یجعل لہ مخرجا, ان کے مسائل کا حل نکال دوں گا. ویرزقہ من حیث لا یحتسب, اس کو ایسے سائڈ سے روزے ملے گی جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. وقت کم ہے,
ان تمام مسائل کا حل اللہ تبارک و تعالی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما ستکون فتن، فتنے زیادہ ہو جائیں گے۔ صحابی نے پوچھا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتاب اللہ، ان تمام مسائل کا حل اللہ کی کتاب میں پڑا ہوا ہے۔ لوگوں آخری بات کہنے لگا ہوں، کامیاب اجتماع، کامیاب کانفرنس، کامیاب جلسہ تب قرار پائے گا جب ہم یہاں سے جا کر ہماری سیرتوں میں تبدیلی آ جائے، ہماری صورتوں میں انقلاب آ جائے، ہمارے غم خوشی میں انقلاب آ جائے، ہمارے لباس، ہمارے تہذیب اور تمدن میں انقلاب آ جائے، ہمارے پڑوسی کے ساتھ کردار، گفتار، عبادتوں میں، معاملات میں تبدیلی آ جائے، تب جا کر ہمیں یہ کہنے پر ہم مجبور ہوں گے کہ انشاءاللہ کامیاب اجتماع ثابت ہوا۔ اٹھ اے مسلم، اٹھ اے مسلم، اثر نو دہر کے حالات بدل ڈال، اٹھ اے مسلم، اثر نو دہر کے حالات بدل ڈال، تدبیر سے تقدیر کے دن رات بدل ڈال، میدان میں آ چھوڑ تسبیح اور مصلی، کچھ دن کے لیے طرز عبادات بدل ڈال۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ناظم اعلیٰ ضلع بٹاباد حضرت مولانا عزیز اللہ ملکی صاحب قصہ بیان نرستو عن قریب جماعت اشاعت التوحید والسنہ مرکزی رہنما شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا صدر الشہید سے بیان بوی خداغی نمک کے یہ دعا لازمی خبریں صوبائی رہنما صوبہ بلوچستان مولانا عبدالبصیر سے چپکم سے کی آغری اسٹیٹ کی تشریف راوڑی اور دارنگے مولانا وحید اللہ صاحب امیر ضلع اٹک داغا پدرانہ خدمت کے عرض دے چاہوید اسٹیٹ تشریف راوڑی۔ نادر آباد شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا صدر الشہید صاحب تا دعوت اور کو چھے مائک کا تشریف راوڑی اور پخپلہ ٹاکل موضوع دا اعمال و دا قبولیت شرائط باغیبان اجتماع عام تا مخاطب شی۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا۔ زما عزت مندو مشرانو علماء کرام دارنگ عوام رونا چاوی دے زیتا تشریف دے دا پار راول لے چمنگ سفیدہ حاصل کو علماء کرام مقررین حضرات دے دا پارا چ زمنگ دا تقریر او دا بیاننا خلق مستفیض شفیدہ والی او اللہ رب العالمین دا زمنگ نا قبول کی او دا قیامت پورا زی زمنگ دا پارا حجتو گرزی نہ پمنگ بانے حجت۔ عزت مندو پدے موضوع باندے با انشاءاللہ دا تمام علماء کرام خپل بحث کئی خود بنیادی طور باندے دا توتیہ تمہید پا طور باندے یو سو خبری دا علماء مخی تقدم
چې په هغې باندې عوام پوه کی. عزتمندو، دا دنیا د موږ پکې اوسېږو، اسمان دی بره لاندې ځمکه ده، بیا د اسمان د پاسه نور اسمان نه دی، بیا بره عرش دی، الله رب العالمین د عرش نه بره دی، لاندې ځمکې دي و ځمکې دي، سمندرونه دي، دریابونه دي. دا الله رب العالمین مخکې د انسان نه پیدا کړه. انسان یې وروسته پیدا کړ او دی مخکې پیدا کړی. د دې دپاره چې انسان پیدا شي، نو دا به د انسان دپاره زما په توحید باندې دلایل وي. بې د انبیا علیهم السلام نه کو دی اسمان ته ګوري، کو دی ځمکې ته ګوري، د نظام ته ګوري، دا نظام نه به دی په خپله دا انتظار کوي چې الله رب العالمین وحده لا شریک له دی. الله سره نه په ذات کې شریک شته، نه په صفاتو کې شریک شته دی. دا به د دې دپاره یو سبق وي، مدرسه به وي، په دې کې به د الله توحید حاصلوي. د دې نه وروستو الله رب العالمین د انسان پیدایش سره چې کله انسان پیدا په دې کې الله رب العالمین د انسان د تربیت عقیدې دپاره آسماني کتابونه نازل کړو. لاندې ځمکه کې په انسانانو کې د انبیا علیهم السلام چاڼو کو، او بعضو ته نبوت ورکړه چې څوک د نبوت اهل و. آخرنی نبی محمد صلی الله علیه وسلم چې دا خاتم الرسول دی، خاتم الانبیاء دی. دا اسمان ځمکه انبیاء علیهم السلام او اسمانی تمام صحیفې او کتابونه الله رب العالمین د یو مقصد دپاره پیدا کړه چې د انسان لوی مقصد دی چې وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، چې ما انسان پیریان او انسانان د خپل توحید او د بندګۍ دپاره پیدا کړي، چې اول به توحید مني او د دغه توحید لاندې به بندګي کوي، او بیا دغه بندګي د هر چا په خواهش باندې بنا نه ده چې هر څوک دې په خپله خوښه عبادت کوي او بندګي دې کوي. نه، د دغه بندګۍ د رهنمایۍ دپاره الله انبیا علیهم السلام راولېږه چې تاسو به د انبیا علیهم السلام تابعداري کوئ په ټولو امورو کې. کو تاسو ته وایي دا کار وکړئ، کوئ به، کوئی نه کوئ مه کوئ. ما اتاکم الرسول فخذوه ما نهاکم عنه فانتهوا. نو د انسان د عمل تربیت دپاره الله انبیا راولېږل، او د تعلیم د توحید دپاره الله انبیا راولېږل. نو دا اسمانونه ځمکې ټول الله د خپل توحید دپاره پیدا کړي دي، او دا بنیاد دی د عقیدې، چې د توحید مسله دا بنیادی عقیده ده. د دې وجه نه الله رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې مکرمې ته چې راولېږو، نو اول 14 کاله نبی کریم صلی الله علیه وسلم جهرن هغه په کلمه د توحید باندې ذکر کو چې قولوا لا اله الا الله تفلحوا، چې تاسو لا اله وایه، توحید مسله قبول کړئ چې بل اله حاجت پوره کوونکی نشته، یو الله د چې حاجتونه د تمام عالم پوره کوي. تاسو دا عقیده وساتئ تفلحوا، کامیاب بشئ. د دغه عقیدې په بنیاد باندې چې کله نبی علیہ السلام هجرت مدینه منورې ته وکړ، نو شروع د اعمال وشول، انفرادي اعمال او اجتماعي اعمال مدینه منوره کې شروع شو، ظاهرا ښکارا، او د هغې سره سره د دې اعمالو نه انکار کوونکې هغې سره جهاد شروع شو، چې عقیده د توحید نه مني هغه سره به جهاد کېږي، او اعمال د عقیدې د صحیح کېدل نه وروسته دي. عزتمنو، توحید عقیده ده، هغه عقیده ده چې الله رب العالمین د اسمانونه دې له پیدا کړي دي، ځمکې دې له پیدا کړي دي، انبیا یې دې له رالیږلي، کتابونه دې له نازل کړي دي، چې هغه الله رب العالمین په خپلو صفاتو کې او په خپل ذات کې وحده لا شریک له، چې یوازې دی، د سره نه شریک په ذات کې شته او نه په صفاتو کې شته. زما بیان عوام حضراتو ته دی، علماو ته نه دی، چې عوام په دې باندې پوه شي. او د دې نه وروستو اعمال دي چې اعمال شروع شو. دغه اعمالو دپاره تابعدارۍ
د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د رسالت نه وروسته چې الله پیغمبر راولېږه او نور دینونه په ده باندې منسوخ کړل، د ټولو انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام تابعداري منسوخ کړل. ایمان پاتې دی چې په تمامو انبیاءو به موږ ایمان لرو، خو تابعداري به صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم وي. نو د نبی علیہ السلام مقابله کې د یو نبی تابعداري دا مردود ده، دا قبوله نه ده په دې دور کې. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د یهودو مدرسې ته تللی او د یهودو مدرسه کې څه بعضې مسائل ځان سره ولیکل او په کاغذ کې راوړل. او نبی علیہ السلام ته دې دپاره نږدې شه چې عمر یو خاص سوچ لره چې نبی علیہ السلام په دې خوشحاله شي چې یاره دلته هم سبق وي ما سره او د اهل کتابو مدرسه کې هم داخله کړل، هلته هم سبق وي. نو د علم سره ډېر شوق دی، ځکه زما علم هم زده کوي او د اهل کتاب هم زده کوي. نو نبی علیہ السلام ته چې کله هغه ورقه اوروله نو د نبی علیہ السلام مخ مبارک کې تغییر راته. ابوبکر صدیق چې وکتل وی عمر ته د رسول الله مخ ته نه ګورې چې څومره تغییر راغلو ستا په دې پاڼه ویلو باندې. نو عمر فاروق شروع شو اعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسول الله صلی الله علیه وسلم. نبی علیہ السلام ورته څه وایي؟ لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی. ته خو لا دا یاد دی که موسی علیہ السلام په خپله ژوندی وی نن په حیات دنیوي باندې دنیوي ژوند هغه سره وی نو ما وسعه هغه بل شی روانو بیا زما تابعداري نه چې زما تابعداري به کوله. او ته نن زه هلته کې لکه نن یو طالب دی هغه د بدعتیانو مدرسه کې هم داخله کړل او موحدینو کې هم کړی. نو دی دا نه وایي چې زه ګنې ډېر ښه پوهه سړی یم دوه قسمه علم حاصلوم، نه دا تردد دی، دا به تا بل طرف ته اړئ، نه د خپل عقیدې د مدرسې سره به تعلق جوړی چې ستا عقیده جوړه کړي. نو د اعمالو دپاره مخکې نبی علیہ السلام د توحید تربیت کړی دی 14 کاله چې دغه عقیده به زده کوي چې لا اله الا الله، چې د حاجت پوره کولو مالک د نفع د نقصان مالک بل څوک نشته دی. هله به ستا د عقیدې چې کوم دی نو محفوظیت راځي، هله به ستا د عقیدې حفاظت راځي او اعمال چې دي هغه به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تابعدارۍ کې وي. خو یو حرف د نبی علیہ السلام تابعدارۍ نه بل طرف ته وړي هغې ته دین وی، دا بېدیني ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه د اعمال چې څه هغه سینې نه د هغه د بدن نه د هغه د خولې مبارکې نه د هغه فعل نه موږ ته راغلي دی، هغه زموږ دین دی. د دې وجې نه عزتمنو په دې مسله ځان پوه کړئ چې نبی علیہ السلام خاتم النبیین د ختم نبوت جلسې کېږي، د ختم نبوت عقیده خورېږي. خو کومه عقیده د ختم نبوت چې هغه د اشاعت التوحید و سنت ما تحتی کې کېږي دا رښتنې ده، دا رښتنې ده. که نور خلک لګي او هغه وایي چې موږ د ختم نبوت جلسه ده او هغه بدعات کوي رسومات کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ختم نبوت نه دی منلی. څنګه چې د هغه نبوت پوره دی دارنګې دین پوره دی، هغه دین پوره دی. کل عمل لیس علیه امرنا فهو رد. رسول الله فرمای هر عمل چې باندې زما د سنتو دستخط نه وي، زما د سنتو مهر پې نه وي، فهو رد، هغه قول مردود دی او هغه سړی مردود دی. نو کوم خلک چې د ځانه بدعات پیدا کوي یا بدعات رد نه کوي او بدعاتو ته وجود ورکوي، دا هغه خلک دی چې د رسول الله دین کامل نه ګڼي، وصفن هم نه مني او ذاتن هم نه مني. د دین کمال چې څوک مني هغه د ختم نبوت دعوه کولی شي، هغه رښتیا ده. رسم رواج نبی علیہ السلام زما د خپو لاندې پروت دی، د کوم وخت نه چې راغلی رسم رواج د خپو لاندې پروت دی. هغه رسم و رواج یو سړی ژوندی کوي په اسلام کې او اسلامي اخلاق اعمال شته دی او ته راځې او هغه رسمونه ژوندي کې، دا ته د ختم نبوت قایل نه یې، ځکه دا هغه د خپو لاندې کړي دي، بدعت باندې رد کړلی. قرآن حکیم کې الله رب العالمین فرمایي من کان یرجو لقاء ربه، څوک چې وایي الله سره مخامخ کېږم فلیعمل عملا صالحا، هغه به عمل صالح کوي. عمل صالح چاته ویل کېږي؟ ما سوغه الشرع، چې هغه شریعت موږ ته راوړی دی،
شریعت مونږ ته رالیږلی دی د شریعت په لار مونږ ته رسېدلی دی قرآن و سنت دستخط پې دی هغې ته عمل صالح ویلی کېږي کم چې د دې نه علاوه وي هغه عمل صالح نه دی هغې ته بدعت ویلی کېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل بدعة ضلاله او دا و چې شر الامور محدثاتها ناکاره په ټولو کارونو کې بدعت دي زنا ده شراب دي جواری ده قتل ده دارنګي نور سود ده دا ټول اعمال قبیحه راواله په دې ټول اعمال قبیحو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بدعت ته قبیح ویل شر الامور ټول قبیح کارونو کې بدعت دا ټول نه غټ قبیح ده ولې دا دین ته منسوب کوي اگر نور اعمال ته منسوب کیږي او دا دین ته منسوب کیږي د دین نقصان ته منسوب کیږي چې دین کامل نه دی د دې وجه نه عزتمنو لکه څرنګه چې موږ دا نکاح تړو ایجاب و قبول کوو نو دا خو هغه ته یو واده وکړو او دوه کسه یو ځای شولو په نکاح باندې لیکن دا تپوس ملا صاحب له پکار دی امیر له پکار دی چې دا نکاح ہوتا ماله وتړله اوس دا به ماتېږي په څه باندې د نقض نکاح مسائل پراته دي فقه کې نو د دې وجه نه څنګه چې نکاح په یو څه باندې ماتېږي دارنګې اودس چې دی تا وکړو نو ته به تپوس کې چې د اودس په څه باندې ماتېږي نو اودس خو تا یو فرایض ادا کړو سنت ادا کړو لیکن دا چې دا اودس ماتېږي په څه باندې نو د نقض وضو تپوس به کې دارنګه دا ایمان تا راوړ په الله باندې د نبی علیہ السلام نبوت ته اومنه څنګه چې په دې دور کې توحید الله تعالی په ټول عالم کې فرض دی دارنګه اوس موجوده وخت کې توحید د رسالت فرض دی چې نبی علیہ السلام په خپل رسالت کې متوحد او ځان لګاړي واړه پیغمبران او غټ پیغمبران ختم شوي دي رسولان له کامیاب هغه تللی دي نن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رسول به پیغمبر نشته نو چې نشته ایمان دراوړو زخپل موحدین او عوام ته ویم چې تاسو هغه تاسو مو کې چې د ایمان به په سبانه ماتي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا غاړه تار اچول پنيت نفع د نقصان چې ډېر خلک تعویذونه کوي او تارونه چې دی نو غاړې ته اچوي دې ته نبی علیہ السلام شرک ویلی دی نو یا به کلمه او هغه به شرک اخته دارنګې تار اچول شو کڼې لاس ته اچول د نفع د نقصان دپاره چې یاره دا ماته فایده رسوي نقصان لرې کوي دپاره د رفع د بلا دارنګې داسې دم اچول چې هغه د شریعت د الفاظو نه بهر وي بعض خلکو دکانداري شروع کړلی هغه دمونه اچي نور هغه دمونه شریعت ته ښودل پکار دي تماین کنجه کې چې دي هغه اچي ماشومانو ته اچي موحدین اکثر اچي خپلو بچو ته عوام موحدین دا سوچ نه کوي زما دیتا د زوی ته څه پراته دي د یونیورسټي ته مې څه پراته دي کنجه کې ورته اچي واړه ګونګروګان ورته اچي دارنګه ونو باندې تبرک حاصلول چې بعضې ونې داسې چا وایي دا په دې پیر صاحب ناسته کړې ده فلان کې نیک سړي ته لاسته کړې ده دې سره عمل ختمېږي شرک دی دارنګه نظر د غیر الله دپاره چې هغه لږ وي او که زیات وي د الله نوم نه سوا بل چا دپاره نفل نظر کول دا شرک دی دارنګه ذبح د الله نه سوا د بل چا په نوم باندې دا شرک دی دا په من کې شته دی دارنګه نظر چې دی دا عبادت دی او عبادت صرف د الله رب العالمین دپاره بل چا دپاره نشته قسم خوړل په غیر الله باندې ډېر خلک دی هغه په دې باندې زما د پیر بابا باندې کاکا صاحب باندې پلانکي باندې قسم وي دا هغه څیزونه دي چې عمل صالح ختموي ځکه سحر کول نن سبا خلکو دکانونه جوړ کړي خلک امت پر شک کې اچولی دی څو کله ورشه زه بیمار یم پتا چا سحر کړی دی پتا چا جادو کړی دی زه به دله راوباسمه دا د علم غیب سره تعلق لري هغه مشرک دی چې ته ترې نه دا عقیده لرې دا هم شرک دی کهانت ته چاله ورځي هغه آلونه وایي چېره دا چې کوم دی نو ستا پلانکې شه پلانکي ځای کې دی او دا زه به دله راوباسم غلا معلومم دا
دا کهانت ته، دا شرک دی. زمونږ عوام په دې کې دي نجومي ته تک په لارو کې ناست دي او نجومي له ورځي چې زما ستوری وګوره او زما پال وګوره چې دا څه دي. عزتمنو دا پال ګتل دا شرک دی، دا شرک دی. نجومي ته تک دا شرک دی. دارنګې داسې شرکونه چې هغه دا پټ پټ انسان پې نه پوهېږي، لیکن یو شرک اکبر دی بل شرک اصغر دی. شرک اکبر هغه دی چې انسان د الله رب العالمین د ذات نه سوا د بل چا دپاره د الله صفتونه ووایي یا د الله عبادت د هغې په نوم باندې وکړي. دې سره ټول عمل ختمیږي چې شرک اکبر دی چې څومره دې په عمر کې کړي ټول ختمیږي. او ته د عمل کې د بقا دپاره سوچ وکړه، عمل هله باقي پاتې کېږي چې په توحید باندې راشي. څنګه چې مخکې تاسو ته مولوي صاحب آیات کریمه وویل الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم، هغه کسان چې ایمان راوړل خو خپل ایمان کې شرک نه دی ګډ کړی، اولئک لهم الامن، دوی دپاره د آخرت او د دنیا امن دی. د دې وجه نه شرک اکبر چې دی سره ټول اعمال ختمیږي، او شرک اصغر چې دی هغې سره هغه عمل ختمیږي چې کوم عمل تا شروع کړی دی. د دې دپاره چېرې پلان کې ما ته ګوري زه حسن پکې پیدا کړم، ما ته ښه سړی ووایي، دغه عمل ختمیږي. دارنګې عزتمنو د دې عقیدې دپاره چې کوم اعمال صالحه زمونږ بچ پاتې شي او هغه مونږ اعمال صالحه وکړو، د عقیدې اصلاح زمونږ راشي. دا یو مرکز دی. په دې ملک کې هر قسم علمونو مدرسې موجود وي، د هر قسم علمونو مدرسې موجود وي. چا منطق ویلا، چا صرف ویلا، چا فلسفه ویلا، چا معانی ویلا، چا نور فنون ویلا، لیکن په دې ملک د قرآن فن نه او دا عقیده زده کول او د عقیدې حفاظت ساتل دا په قرآن او په حدیث کې پراته و. شیخ رحمه الله د الله دا قبر د انوارو نه ډک کي. هغه ویل ما سوچ وکړو چې په دې ملک هر علم شته خو د قرآن علم نشته، چې د عقیدې علم دی، هغه د انبیاو علم دی. هغه د قرآن درس شروع کړو، د هغې نه وروسته روانه ده. د هغه شاګردان په ملک خواره شو. مولانا طیب زاد الله فی عمره هغه چې کوم دی د هغې نه همت وکړو. هر ځای کې الله رب العالمین د موحدینو دریابونه شروع کړو. خلک وایي تاسو تفریقه راولئ، موږ تفریقه نه راولو. تفریقه هغه څوک راولي چې زموږ نه جدا کېږي. ځکه قرآن موږ سره دی، د قرآن علم الحمدلله موږ سره دی، د قرآن درسونه موږ سره دي، د قرآن حکیم مدرسې موږ سره دي. هغه څوک جدا کېږي چې قرآن ذکر کړل چې واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا. راشه تاسو ټول دې درس کې شریک شئ، اجتماعي درسونه شروع کړئ، اجتماعي د قرآن خدمت شروع کړئ، ولا تتفرقوا، د دې نه مه جدا کېږئ. نه د قرآن خدمت دې تنظیم محفوظ ساتلی دی. که څوک د هغه چا نمونه غواړي چې چا د عالم کې د توحید سنت مخکینو انبیاو په دور کې کړی دی، هغه جماعت هغه دا جماعت. موږ دا دعوت ورکو هر چا ته چې راشه موږ سره په دې دعوت کې شریک شي. ټیک ده، موحدین انفرادي ډیر دي و اجتماعي موحدین هغه تنظیم دی. هغه تنظیم د اشاعت التوحید چې دا اجتماعي توحید دی. او اجتماعي توحید کې قوت د دعوت پروت دی چې نورو ته دعوت ورکړي. انفرادي توحید هغه خو یو لازمي شی دی، انسان ته صرف فایده وي. چا کم چا کې توحید حقیقتا پروت دی او یا یاسې نوم پروت دی او ځان نه ده. د دې وجه نه توحید حقیقتا اجتماعي طور باندې په جماعت اشاعت توحید و سنت کې دی. او دا د دې لپاره چې زمونږ اعمال او زمونږ اخلاق دا د قرآن او د سنت په رڼا کې هغه جوړ شي، او د اعمالو د حفاظت او د اعمالو صحت چې دی هغه د قرآن او سنت سره او اخلاص د نیت واړي چې موږ هر عمل کوو د دې دپاره کوو چې الله پې راضي کوو، د مخلوق د رضا سوچ نه لرو. الله رب العالمین دې وکړي چې زمونږ او ستاسې اتفاق اتحاد د الله تعالی په دې کتاب او په سنت او په توحید باندې راشي، او دا جماعت من قیامته پورې د دې نه جدا نه شو، دا وچلو. دې سره به الله سره ملاویږو، په دې سره به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په حوض کوثر ملاویږو. دا داسې لار نه ده چې په لوبو ټوکو بنا شوې ده. د دې بنیاد قرآن او د رسول الله حدیث دی. نبی علیہ السلام فرمایي لن تضلوا ما ان تمسکتم بهما،
کله هم ګمراهان نشئ په غلطو لارو به روان نشئ خو دا سنت تاسو ټینګ له قرآن هم ټیک کو دا د تنظیم سره دی او دا هغه دی چې د صحت د اعمالو سبق په دې کې ښودلی کېږي توحید دی سنت دی اخلاص دی هذا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين